نه رنگینی خو به ان شاء الله ولې نه په دې ځای کې ودا خو زمونږ کومراټ هم دی دا زمونږ کلام هم دی د ګوړګټ دا سر چې کوم تاسو بیا وروسته په خپله کیمرې په سترګې سره وګورئ نو دا بالکل زمونږ د سوات د سوات روډ دی او د سوات سره چې کوم دی ملاقات شونه علاقې دی نو په دې طرف باندې د یونیورسټي روډ باندې تیریږي او رنگینی ولی نشته رنگینی خو چې کوم دی د انسانانو په جوړ باندې تیاری کو انسانان چې کوم دی دا د لاکډاون د وجې نه چې کوم دی لکه دغه شوي وو نو الحمدلله چې کوم دی نن دا د لاکډاون ولاو شو او بسم الله وشوه نو انشاءالله موږ خو پکې دا یو وړوکی غوندې کې کیفیټیریا کړې ده د چیلیس په نوم باندې ګوړګټ باندې او دا د که دا کیمره لږ شانې دا ماشوم وګرځئ نو دا کسان به راولي دا ګڼه ګوڼه به وایي مونږ خو لکه سټارټ د روژې نه یو درې ورځې مخکې اخیستی وو او دا نوی ځای دی او نوی یو سوچ دی او مونږ چې کوم دی یو ابتدام کړی ده د چیلیز هوټل په نوم باندې چیلیز ترکیش باربیکیو او انشاءالله چې کوم دی ولې بنې دا خو زمونږ ټول ملګري دي یونیورسټۍ دي د چکدرې دي د دې طرف ته کوم علاقې چې کوم ملګري دي نو باقاعده د راځي خو دلته داسې یو ځای نه و چې مونږ هغه ساز کړی وی او هغه دغه شی نو مونږ باقاعده د دې یو ترتیب هم له ساز کړی دی او باقاعده تاسو ګورئ چې دا میزونه دي شاته زمونږ دا ملګری لګیا دی باربیکیو تیاری که نه یو بسم الله ده او څنګه لې خی جي درته وي د کوم ځای نه راغلی خو بیسیکلي اتې ملګري خالي او چکر له مدین بارین ته تلو هغه طرف نه دي سرالو د دې ځکه دا ویو چې کوم دینو دا لګ انټرست شي وعلیکم السلام څنګه کتون کو ته بشیر ډالای کی او جی ولینا شیر دے چې پزین خلکو پس هیڅ پروا د خلکو نه وی پزین خلکو پس هیڅ پروا د خلکو نه وی پزین خلکو پس سم د سړیز لخوږي او بل شیر دے چې چا پسې گیدل چا پسې سپی غاپی چا پسې گیدل چا پسې سپی غاپی مونږ پسې د سپو په شان سړی غاپی او وای روزه که هر څومره اوږده شي اخر تیره بشي روزه که هر څومره اوږده شي اخر تیره بشي خدای په چا باندې بې مور اختر مراوري زبردست ډیره مننه